زمونږ عمومي توګه یو سوال پورته کېږي د پاکستان سټنډرډ ټایم. د پاکستان دا وخت کوم ځای نه راغلی دی؟ پی ایس ټي ورته وایي که؟ پی ایس ټي، پاکستان سټنډرډ ټایم. صحیح شو. زه صرف تاسو ته دا کوم چې پاکستان سټنډرډ ټایم په بنیادي توګه باندې موږ وګورو د انډیا خپل ټیم دی، موږ وایو دومره فرق دی، سعودي سره زموږ 2 غنټې فرق دی، چین سره زموږ دومره، امریکا سره زموږ 12 غنټې فرق دی، او بیا په یو ملک کې ټایم زونز وي. په چین کې ځان له 15 شپږ زونز دي، په امریکا کې ځان له 15 دي، په یو ملک کې ځان دي. په پاکستان چې کله جوړ شو نو پروفیسر محمود انور دا یو میتھمیټیشن ریاضیدانو دو پاکستان له حکومت له تجویز ورکړ په 30 سپتمبر 1951 باندې چې پاکستان خپل یو معیاري وخت پکار دی. د هغې دپاره په 1 اکتوبر 1951 کې د پاکستان سټنډرډ ټایم وټاکلی شو. 2 زونونه د پاکستان وټاکلی شو چې پاکستان 2 حصې وو، یو مشرقي پاکستان یو مغربي پاکستان وو. 2 سټنډرډ ټایم چې کوم د 2 ټایم زون ورکړی شو، یو کراچي سټنډرډ ټایم وو، یو ډاکا سټنډرډ ټایم وو. ډاکا سټنډرډ ټایم به زموږ نه 1 غنټه مخکې وو، یعنی چې دلته به 8 بجې وي، نه چې دلته به 8 بجې وي نو هلته به 9 بجې وي، ځکه چې به زموږ نه 1 غنټه مخکې وو. بیا په 1971 کې بنګلادیش زموږ نه لرې کړی شو، نو بیا صرف پاکستان سټنډرډ ټایم وټاکلی شو. دا ټایم ټاکله کېږي څنګه؟ د پاکستان کې موږ وګورو د ناروال د پنجاب چې کوم ډسټرکټ دی، د هغې شکرګړ علاقه ده. صحیح ده. او په شکرګړ کې یو علاقه کلی دی، د هغې نوم دی دین پناه. ویل کېږي دا چې په پاکستان کې لومبې د نور سیړه چې کوم دی، یا د نور د رڼا چې کومه ده، دا لومبې په دغه دین پناه کلي باندې را پرېوځي. نو د دې وجې نه د سحر د ټیم هغه سټنډرډ ټایم چې کوم دی د دغه ځای وټاکلی شو، او دغه وجې نه پاکستان سټنډرډ ټایم په دې دغه باندې الریډي دا کلی تقریبا اوس نورو کلو خوړلی دی، او هلته یې وړوکی شان جومات زوړ شته دی، په کوم په بیس باندې دغه د نور د لومبۍ رڼا چې کومه د هغې تعین شو. نو د پاکستان دغه تعین پاکستان سټنډرډ ټایم د ناروال د شکرګړ علاقې د دین پناه په کلي باندې شوی دی.